السلام علیکم. شمشاد ټلویزیون مینوالو د نړۍ د لر او بر ښاغلو پښتنو، زه نزار یوسفزی د اف ټي وي دوبۍ لخوا د لر او بر د پښتنو د امن او د سولې مشاعرې په دویمه برخه کې تاسو ته حاضر یم. څنګه چې تاسو ته پته ده په متحده عرب اماراتو کې په لکونو پښتانه میشتلي چې د مسافرۍ د زارې چاودي او ډېر سخت ژوند سره سره خپل ژبې، خپل ادب او خپل کلتور له خدمتونو هم کوي. موږ دا مشاعره په دې غرض باندې نه دلته را جوړه کړې ده چې هغه ټول شاعران، ادیبان او خلک ستاسو په وړاندې راولو څوک چې د خپل وطن نه لرې د خپل ژبې او د خپل کلتور خدمت کوي. د مشاعرې په دې برخه کې اوس ښاغلي محمد نعیم افغان له د پښتو په دې ټپه باندې مایک ته د راتلو بلنه ورکوم چې د لښکرونو ملک ته وایا، د لښکرونو ملک ته وایا، په مړو موړ شوې که نه نورو کو جنګونه. ښاغلی محمد نعیم افغان. د غلامۍ پړی په غاړه خنجر څه پیژني، د غلامۍ پړی په غاړه خنجر څه پیژني، سوری سوری په مردکونو ټټر څه پیژني. د چا له لاسه چې یتیم په ساندو ساندو ژاړي، د چا له لاسه چې یتیم په ساندو ساندو ژاړي، هغه له خدایه ناخبر دی محشر څه پیژني. د چا له لاسه چې یتیم په ساندو ساندو ژاړي، هغه له خدایه ناخبر دی محشر څه پیژني. چې خپل سرونه ماتوي د بل په کاڼو باندې، چې خپل سرونه ماتوي د بل په کاڼو باندې، دا لیونیان زموږ د کلي ګودر څه پیژني. چې خپل سرونه ماتوي د بل په کاڼو باندې، دا لیونیان زموږ د کلي ګودر څه پیژني. ته لکه ستوري د سهار د لمر احوال به راوړې، ته لکه ستوري د سهار د لمر احوال به راوړې، خو د تیارو غیږ کې لوی سوي به لمر څه پیژني. د افغان به یې د ظلم خونه ونړوي، د افغان به یې د ظلم خونه ونړوي، رقیب زموږ د تړمو اوښکو اثر څه پیژني. یوه غزل ده وایي عشق زما د زړه لمبه وه، مینه نه وه یوه ناترسه حادثه وه، مینه نه وه. عشق زما د زړه لمبه وه، مینه نه وه یوه ناترسه حادثه وه، مینه نه وه. چې مې واړه جنتونه ترې قربان کړه، چې مې واړه جنتونه ترې قربان کړه، له دوژخه سره لمبه وه، مینه نه وه. د زوی مړي مور په څېر به مې ژړله، د زوی مړي مور په څېر به مې ژړله، د نازک زوی جنازه وه، مینه نه وه. بدرنګي یې د ښکلا په جام کې راکړه، بدرنګي یې د ښکلا په جام کې راکړه، څه بې خونده یې مزه وه، مینه نه وه. پښتنې فرشتې څه له یې خوشحاله، پښتنې فرشتې څه له یې خوشحاله، مینتوب یوه خاطره وه، مینه نه وه. د سپوږمۍ له سترګو ستوري څڅېدله، د سپوږمۍ له سترګو ستوري څڅېدله، ډک له راز او نیاز نه شپه وه، مینه نه وه. بې صبري چې ګوره ونه کړې زړګیه، بې صبري چې ګوره ونه کړې زړګیه، د افغان طالع ویده وه، مینه نه وه. عشق زما د زړه لمبه وه، مینه نه وه یوه ناترسه حادثه وه، مینه نه وه. د توجه څخه مننه. داو ښاغلی محمد نعیم افغان چې ډېر خوندور او ډېر زړه پورې او ډېر د حساس سپیکر مالک، ډېر ښه شاعر، ډېر خوندور کلام تی موږ واورېد.
د مشاعرې په دې برخه کې اوس یو داسې شاعر له بلنه ورکوم چې ډېر ښه غزل لیکي، په ډېرو ښو ځمکو باندې غزل لیکي، د ډېر ژور فکر مالک دی. زما دا خیال دی چې په متحده عرب اماراتو کې څومره شاعران دي په هغې کې دا هم یو ډېر نوموړی شاعر دی او دا زمونږ ډېر لوی اعزاز او درناوی دی چې هغه موږ سره په دې مشاعره کې نن ګډون کوي، نن دلته ناست دی. ښاغلي منتاز ورکزی له هم د هغه په دې شعرونو باندې مایک ته د راتلو بلنه ورکوم چې جنګیالي وو ولې دا داسې جنګ پرست چا کړلو، جنګیالو ولې دا داسې جنګ پرست چا کړلو چې په پردي راوړي جنګ کې عمړی سپ نیسمه او وخت در دې راوستم چې دواړه مې ضمیر نه مني، وخت در دې راوستم چې دواړه مې ضمیر نه مني، که بې طرفه پاتې کېږم که طرف نیسمه. د منتاز ورکزی صاحب له هم د هغه په دې شعرونو باندې مایک ته د راتلو بلنه کوم چې راشي او موږ په خپل خوندور کلام باندې نمانځي. ښاغلی منتاز ورکزی. د غزل نه مخکې یو څو شعرونه دي. اننګي دې د موسکا سره بل رنګ شي، اننګي دې د موسکا سره بل رنګ شي او دا انګار نری هوا سره بل رنګ شي، اننګي دې د موسکا سره بل رنګ شي دا انګار نری هوا سره بل رنګ شي او زعفرانی لوپټا سپینه زعفرانی شوه، زعفرانی لوپټا سپینه زعفرانی شوه، رنګ ته ګوره چې اشنا سره بل رنګ شي. زعفرانی لوپټا سپینه زعفرانی شوه، رنګ ته ګوره چې اشنا سره بل رنګ شي. او اوس خو زړه هم راته رنګ بدلول زده کړل، اوس خو زړه هم راته رنګ بدلول زده کړل، ما ته یو رنګ وي او تا سره بل رنګ شي. اوس خو زړه هم راته رنګ بدلول زده کړل، ما ته یو رنګ وي او تا سره بل رنګ شي. نور یو دوه شعر دي چې په دې دنیا کې په څلور طرفه خور دی ښایست، په دې دنیا کې په څلور طرفه خور دی ښایست، دا مونږ چې څه وینو د دې نه سوا نور دی ښایست. په دې دنیا کې په څلور طرفه خور دی ښایست، دا مونږ چې څه وینو د دې نه سوا نور دی ښایست. او د هغه ځای چې پرې واورې د ښایست وریږي، د هغه ځای چې پرې واورې د ښایست وریږي او د هغه ځای هم چې اخستی پکې اور دی ښایست. د هغه ځای چې پرې واورې د ښایست وریږي او د هغه ځای هم چې اخستی پکې اور دی ښایست. غزل لیکه ستاسو اجازه مطلب ده چې مخونه ډیرو ته مې ځای شو په غزل کې آخر، مخونه ډیرو ته مې ځای شو په غزل کې آخر، پړاو خو یې که نه په هر یو مزل کې آخر. مخونه ډیرو ته مې ځای شو په غزل کې آخر، پړاو خو یې که نه په هر یو مزل کې آخر. او شعر دی چې غوټۍ به څو پورې خوشبو د چا نه پټه ساتي، غوټۍ به څو پورې خوشبو د چا نه پټه ساتي، د ستا ښایست به محسوسېږي چاپېرشل کې آخر. او شعر دی چې دا خو یوه نیمه خبره د زړه تل تلویږي، دا خو یوه نیمه خبره د زړه تل تلویږي، سیپی به څو ګوهر ساتي د زړه په تل کې آخر. او شعر دی چې زما باور
د ستا د چل خامه پرېښودې نه دي. زما باور د ستا د چل خامه پرېښودې نه دي. څنګه کېدای شي چې خامه نه وي په چل کې آخر. او مقتدس ممتازه وینې مو په سمه په غر وبهېدې. ممتازه وینې مو په سمه په غر وبهېدې. اوس د افسوس حرفونه واخلو په بدل کې آخر. مطلب د غزل چې مړ د شمع خو په داسې مرګ د نمرم. مړ د شمع خو په داسې مرګ د نمرم چې د بل چا جنگ وي هلته کې د زمرم. مړ د شمع خو په داسې مرګ د نمرم چې د بل چا جنگ وي هلته کې د زمرم. او شعر دې پکې دي چې د 40 کالو شومه لا ژوندی یم. د 40 کالو شومه لا ژوندی یم. دې نه پسته به اشنا در پسې سمرم. د 40 کالو شومه لا ژوندی یم. دې نه پسته به اشنا در پسې سمرم. او شعر دې چې توجه غواړم چې زه د خپل ارمان په څېر یم که نه یم. زه د خپل ارمان په څېر یم که نه یم چې د خپلې محرومۍ په زنګانه مرم. زه د خپل ارمان مهرباني دي. زه د خپل ارمان په څېر یم که نه یم چې د خپلې محرومۍ په زنګانه مرم. او څه معنا څه غرض او څه راز دی. څه معنا څه غرض او څه راز دی. لا پوه نه یم پورا په ژوندانه مرم. څه معنا څه غرض او څه راز دی. لا پوه نه یم پورا په ژوندانه مرم. او شعر دی چې زما اصل مرګ زما نارسایی ده. زما اصل مرګ زما نارسایی ده. د فریاد غوندې د شاخ په پورې ورمرم. زما اصل مرګ زما نارسایی ده. د فریاد غوندې د شاخ په پورې ورمرم. او شعر دی چې زما مرګ حالې ته ګوري هم نه. چې زما مرګ حالې ته ګوري هم نه. که منئ که نه ملګرو زه په دمرم. چې زما مرګ حالې ته ګوري هم نه. که منئ که نه ملګرو زه په دمرم. او مقطع ده چې خامخا ممتاز سترګې به راوړي. خامخا ممتاز سترګې به راوړي. د غره اور شوم وخت به غواړم چې خمرم. ډېره مهرباني. داو ښاغلی ممتاز ورکزی صاحب چې ډېر ښه شعرونه او ډېرې خوندورې غزلې موږ ته واورولې. ډېره ښه شاعري وکړه. د کتونکو به ډېره خوښه شوي. د مشاعرې په دې برخه کې اوس زه انصاف بورخیل له بلنه ورکوم چې راشي او موږ په خپل کلام باندې ونمانځي. ښاغلی انصاف بورخیل. دا ټټوبی د زمارو دی دا د لوی افغان وطن. دا ټټوبی د زمارو دی دا د لوی افغان وطن. دلته ماتې ککارۍ دي دلته هر وحشي دشمن. موږ مات کړی استعمار دی تل ازاد وځو ازاد یو.
غلامی د هیچا نه کړو چې مساوي سو پر تن دلته شیبا شیبا چودنې کیږي دلته شیبا شیبا چودنې کیږي ځکه خو ځمکو وینو رنګ راوړی خونې ورانې کیمیراتې کړې دلته چې هر وګړي جنګ راوړی زموږ وطن یې په کیلو لپا کړ په سرو ورونو د باروتو باندې په خوار ولس کورونه توره نه وي اخر خوار ولس کورونه توره نه وي هره ورځ نوي ازموینې کوي زمونږ وطن یې په کیلو لپا کړ په سرو ورونو د باروتو باندې په خوار ولس کورونه توره نه وي هره ورځ نوي ازموینې کوي اخر به تالې ګریواني رانیسي تر څو چې دا وحشنا کړنې کوي دلته لغلی نه دی شور د مرمۍ لا خو وکمن دی حضور د مرمۍ بګونم ین د بوروي هر محال بل کړی اور دی کور به کور د مرمۍ د خپل یو ځوان بچي په ویر کې ژاړي تر قبر څنګ خواره مور ناسته وي په سترګو یې تړ متړ موخ کې راځي څه په غمجن درانه شوګیر کې ژاړي ورځنې ژوند ظلم عیار اخیستی اوس په درشل کې ودانوي ځوانۍ لا یې څکلی نه و خوند د مینې دا محبت په ټال کې نه و لهو لا یې زده کړی نه و چل د مینې د زلمیتوب په دې مهین پړاو کې لکه غوټۍ د غوړېدو په تکل داسې ځواني یې وه رنګین پړاو کې خورکۍ ترورې اوښکې پاکې نور د شهید مورې اوښکې پاکې که نور په تصور یې اوښکې ماتو یوه پرېږده د غم دروازې پورې که نور د زلمي زوی په غم سندرې وایي سپین سرې مور یې په سلګو سلګو کې انصاف ډېر په ژړغون یې اواز سوي خرې د زړه له تله وکړي داسې وایي په ژوند دې هېڅکله خوشحاله ما کړې زما اباده خونه چا ورنه کړه داو ښاغلی انصاف بوري خیل صاحب چې ډېر خوندور کلام ترې موږ واورېدو د مشاعرې په دې برخه کې اوس خپل ډېر خوږ او ډېر ګران ملګري ندیم عامر خټک له بلنه ورکوم د پښتو په دې تاریخي ټپه باندې چې په بل وطن کې پیدا نشوې په بل وطن کې پیدا نشوې د نارنج ګله کندهار ته به درځم په دې تاریخي ټپه باندې د الین راغلی ملګری ندیم عامر خټک له بلنه ورکوم چې راشي او موږ په خپل کلام باندې نمازي جانانا امې دردوي زړه کې مې سړی کې وکي جانانا امې دردوي زړه کې مې سړی کې وکي ستا د یاد شونډې چې زماله پر هر خوله واخلي او جانان په ګل باندې مین دی ګل مین په جانان جانان په ګل باندې مین دی ګل مین په جانان جانان یې بوی کړي ګل له ښکلي دلبر خوله واخلي او زار له جنونه شم چې ته چرته قدم کېدوې زار له جنونه شم چې ته چرته قدم کېدوې لیونی ټنډه مې له هغه ډګر خوله واخلي او زړه کې مې دلته د دیدن په ارمان اور پورې شي زړه کې مې دلته د دیدن په ارمان اور پورې شي تور ماښامۍ چې له زړي مازدیګر خوله واخلي او ندیم د بیا د انتظار سیوري ته ستړی کېنم ندیم د بیا د انتظار سیوري ته ستړی کېنم ستا د وعدې نه مې چې کله باور خوله واخلي ساده پښتون یمه ساده پښتون یمه ضمیرو زړګی سپین ساتمه ساده پښتون یمه ضمیرو زړګی سپین ساتمه
د پښتنو قدر په زړه کې لکه دین ساتمه. ډېره مننه، ډېره مننه. ساده پښتون یمه، ضمیر و زړګی سپین ساتمه، د پښتنو قدر په زړه کې لکه دین ساتمه. او په خپله خاوره خپل اختیار منم، بل هیڅ نه منم. په دا پوهېږم په دا کیسه یقین ساتمه. ډېره مننه، ډېره مننه، ډېره مننه. په خپله خاوره خپل اختیار منم، بل هیڅ نه منم. په دا پوهېږم په دا کیسه یقین ساتمه. او د پښتنو د لښکر غړی یمه، تل به یمه. د پښتنو د لښکر غړی یمه، تل به یمه. زړه کې ژوندی دغه منشور دغه آیین ساتمه. ډېره مننه. د پښتنو د لښکر غړی یمه، تل به یمه. زړه کې ژوندی دغه منشور دغه آیین ساتمه. او چې د دې فکر پرمختګ ته دعاګانې غواړي، چې د دې فکر پرمختګ ته دعاګانې غواړي، هغوی ته خپلې ملالۍ خوله کې امین ساتمه. او شعر دی چې د کام وګړي تراج نه کړي فیرنګي فکرونه. د کام وګړي تراج نه کړي فیرنګي فکرونه. هر یو محفل په دغه ذکر ګلورین ساتمه. او مختار کوم چې ندیمه چاته د مجال چې لاس ور وغځوي، ندیمه چاته د مجال چې لاس ور وغځوي، د پښتونخوا فصل په خپلو وینو شین ساتمه. په محبت کې زله کوم یو کمر پرې نه وتم، مغرور پښتون یم زه چاته په در پرې نه وتم. په محبت کې زله کوم یو کمر پرې نه وتم، مغرور پښتون یم زه چاته په در پرې نه وتم. او تکه په خپل ښایست مغرور یې، زه په خپلې مینه. تکه په خپل ښایست مغرور یې، زه په خپلې مینه. ستا د ښایست غرور ته زه په ډګر پرې نه وتم. او شعر دی چې که پښتنې پیغلې منګی نه کړم د سرو منګلو، که پښتنې پیغلې منګی نه کړم د سرو منګلو، د مات کودي غوندې هم زه په ګودر پرې نه وتم. ډېر که پښتنې پیغلې منګی نه کړم د سرو منګلو، د مات کودي غوندې هم زه په ګودر پرې نه وتم. او شعر دی چې سر مې کمات شو خو زړګی مې سلامت پاتې شو. سر مې کمات شو خو زړګی مې سلامت پاتې شو. شکر دی خدایا د جانان د نظر پرې نه وتم. او مختار کوم چې د جانان مینې زه ندیم له پښتو ونیستم. د جانان مینې زه ندیم له پښتو ونیستم. د کام له غمه زه بېغم په بستر پرې نه وتم. ډېره مننه. دا ښاغلی ندیم عامر خټک صاحب چې ډېر زړه پورې کلام تې موږ واورېدو. د ندیم عامر خټک صاحب دې کلام سره د نننۍ ورځې مشاعره سر ته ورسېده. موږ سره ډېر ملګري شاعران ناست دي. د راتلونکي هفتې پورې په لوی الله سپارم. د خدای پامان.